الرحمن الرحیم السلام علیکم کتن کو زیم ابرش خان انن بیا حاضر شوی استاد په خدمت کې د ډیجیټل انټرټینمنت ورلد پرایویټ لیمیټډ د طرفه څنګه چې تاسو ته پته ده چې زمونږ د پروګرام مقصد دا دی چې مونږ هغه لیجنډز هغه آرټسټان په ژوند باره کې خبرې وکړو چې کم تاسو ډیر زیات پیژنئ کم تاسو ډیر زیات اپریشیټ کوئ تاسو په ټی وی سکرین باندې کتلې دي خو نن زمونږ پروګرام داسې دی چې مونږ دغه آرټسټان دغه لیجنډز ته مونږ خپل کور ته ورغلي یو او دې سره به گپ شپ لګو نن چې مونږ کوم لیجنډ لراغلو دا غي کور کې هغه به تاسو ډیر خپې جنې سید رحمان شینواری او تاسو او زمونږ ډیر خوږ شینو ماما السلام علیکم شینو ماما وعلیکم السلام په خیر ستړي بشي څنګه له خیر دې ٹھیک ٹھاک تاسو څنګه تاسو خې دا الله پاک دې لوی کرم دې او زه به ولې نه حقیقت چې تاسو ماشا الله دومره تکلیف کو دومره را لې په کار خداو چې زه درغلې وي تاسو ویلې چې راشه نو ډېره مهرباني شکریا الله دې آباد لره نه دا خو تاسو دا غټوالې دې چې تاسو مونږ ته خپل دومره قیمتي ټایم را کو مونږ راغو تاسو ته تاسو ټایم مو وستو مونږ راغو تاسو ته انټرویو د پاره شینو ماما تاسو ته مونږ وایو شینو ماما خفه کیږي خو نه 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 بس ماما ده کنه ماما کاکا تر دا خدا عزت لفظونه دي ماما خو ډیر خوږي خو چې ماما ماما یو خوري خوري وی کنه ته زما خورځه نه بس ته کنه ماما ده شما کنه خا خ شینو ماما نن به مونږ تاسو سره خبرې کوو تاسو په ژوند باره کې او تاسو نه به تپوس کو چې تاسو څنګه ایکسپیرینس و دی فیلډ کې تاسو دومره ټایم نه نو اجازه دي تاسو بالکل چې بالکل اجازه ته ماشاءالله ده دې اجازه ته خو څو اجازه پکار نه ده دې اجازه ته خدارا ته وې شینو ماما چې تاسو کم زې سره بیسیکلی تعلق لري جی مونږ خو اول زه شکریا ادا کوم د ټول ټیم تاسو او د دې ډیجیټل انټرټینمنټ کم دی تاسو چې دا کم کاوی شروع کړی دی تکلیف شروع کړی دی الله کریم دیو کې چې دا ډېر ترقی وکړي مخکې لاړ شي موس کا اوس کله نه دی کړی کنه نو آواز کې به خامہ خالق ډېر دغې نو مهرباني شکریا مونږ بیسیکلی دی بره پښتخره وته وي دی باډې نخکته زید الته پیدا یې زماغه زیره والد صاحب زماده زیده مادر مور چې کومه زماده هغه د خبر جنسې ده نو ماشاءالله کلی کې موټو کو ټکالی کولی او بیا پروردګار دومره خو چانس را وستو چې غریبانې وښکو او اوس هم غریبانانو دانه چې ګنې مونږ یې چاته اجازه پاوا کړی دی کنه لانچونه هم شته نه نو الحمدلله بس گپ شپ جوړ دی خا درا ته وی شنو ماما چې تاسو دی فیلډ کې څومره ټایم شوی دی او کم کال کې تاسو دی فیلډ کې پښتو شو بس کرا غلی وی تاسو جی دا خدای سره کارو چې 72 نه به واخلو دا خبره چې زه ریډیو پاکستان په خبر ته جی ریډیو پاکستان په خبر ته مراد شنواری صاحب دامزا بابا فرزند زوی دی هغه بوتلم ریډیو پاکستان دا بیالتا نواب علی صاحب یوسف زی او ایم کے شاہد او دا ټول درنه خلکو نو هغه ماته د ګیر د نن وته لارو خېلا او یو خو پلیټ فارم میرا کو ریډیو کې ما تقریبا 37 سال کار وکړو حتی چې اوسنۍ خبره ده چې ریډیو 83 سال ګراوه په 6 فروری باندې نو هغه ما وکا نو دای زاز ماته ملو دي دغه سدي فټ کې زما 43 سال شو ډیر زبردست او دا صحیح خبره ده چې یو ښه آرټسټ ته یو ښه پلیټ فارم ملاویږي نو هغه بیا خپل نوم جوړول شي خشینو ماما دا راته وایي چې تاسو ټی وی کې کله نه کار شروع کو سکرین باندې او اسپیشلی دا سټیج کار دام کله نه شروع کو دا خدا سے اشاره چې موږ ریډیو پاکستان کې نو 74 کې 1974 کې فرمان الله جان زموږ سینئر پروډوسر وو اگر ریډیو ته راغلی هغه چاره سوکشتنه نو هغه ته زه پاواله کم شر دایو راغلی کې چکړه پوته ویم غواړم چې خبرې ډېرې دغه کوي دا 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 نو بیا عرفان الله صاحب عرفان ریډیو پاکستان سینئر پروډوسر هغه بیا زه فرمان الله جان ته پاواله کم نو هلته چې مونږ لاړو بیا وډم بیر ډراما زمونږ اگیوال وا انډه بیچنے والا دا سوچ دا هغه خرڅې نو هغه کې ماته لیډ پروګرام راکو لیډ مو کو د هیرو خو زه په خپله حیران وم چې زه یکدم هیرو راغمه نو شرطه مازغه مې خراب نشي کنه سړی لګ لګ راځي کنه بلچا والا ورکی ټوپک والا لاس کې ورکی چا سي ودرېګا ناغه ما غو کو بیا غین پس پروګرامونه شروع شو کته اوس ته یادې خېتا ته بنیا رنگ پرنګ رنگونه او جانان دا ډېر خېټ رامي وي دغه سی بیا میم زرما بیا وا جوړ کی عادت نه هی مجھے اسم شاید مو نو ډېر خخ پروګرامونه مو کو تقریبا ټي وي کې نو هغه د ټي وي پی ټي وي دومره لوی سورو د ریډیو
چې ما د ریډیو زنګو کې زنګلیو نو ما ته لکه چسنی بہت آسانی سره ملو شوی ده کنه نو ما بیا ٹھیک کی کار شروع کو بیا دغه سے سٹیج راغلو نشترال کی مونډیر زیات کار کو دا سے وخت مو شوم د ورځې دوه دوه ډرامې کړی دي بیا په کې بار ملکونو لم لاړو کا خیال دې کړی بار مو دوبئی او دا هانګ کانګ او ملیشیا او ټول ځینو ته لاړو رالو نو الله تعالی بس دغه فیټ کې مانا ډیر زیات 17 کو مینه خدای خبر سما سره کولې بور لا تا کا لا څه صدې مردان کړه په ګړو وړو بسر ویو خدارا ته وای چې دا داسې فیلډ دی کنه مطلب خف فیلډم دی خو هغه ټیم خو خلک بس داسې نیگیټیو سوچ به مو کنه او تاسو ته فیملی طرف نه سپورټ حاصلو پورا پورا یعنی سدا سے هرډلز پکې راغلیو نو هغه وخت خو مالا واده نو کړی لکه زما ځان دغه بلداري چې والدین او مور پلار طرف نه نو والد صاحب خو زما لکه 1954 کې مړو ډیر وخت خبره وا والدم ساده د جنسه وا غیم دا فیټ کولنه ما بیا سٹارټ ریډیو نه غوسه ریډیو دا سی اداره وا چې هغه کې چا بد نه ګڼل بیا چې کله ټی وی رالو بیا ټی وی مرور مون کارونه دا سی وکو چې هغه لیول سره لکه پریوتی نو دا معذرت سره هم دا نن سبا چې باز پروګرامونه پریوتی دي یا با ډرامې پریوتی دي هم دغه وجره چې بیړی ولا غره کا تباہ برباد دا فیډ ډیر خسته فیډ دی دې کې ضروري خونه ده ګوره یو کور کې جنگ جگڑی بل کور دا امنی بل دا غدا حضور نه ته چ پخپل خی اوی کنه اوی وی جو وی جو اچھے ہیں وہ ہر انسان کو اچھا سمجھتے ہیں دا خپل زانه پوره دا نو ماشاءاللہ دی فٹ کی مونږه خو راغلی یو خو کم گو عالم ګوري ک طالب هم ګوري ک بدمعاش هم ګوري ک ستغم ګوري اغه مونږه اپریشیټ کوي یاره منم یار تاسو ښه کار کړی کردار اغه به کار دی چې ستا ملاسو کوټه په چر واخیره تا کمال کړی دی خدارا ته وای چې دی فیلډ کې تاسو ته صدا سي هرډلز راغلي دي مطلب صدا سي مشکلات سامنا تاسو کړی دا سي مشکلات خو مده چې موږ کله ټي وي تتلون اول بډې رخواري کیده ریرسل بکې دو مسعود احمد شاه فرمان الله جان سیب شوکت علي صلاح الدين کریم خان دا ټول موږ ته بدرې درور ریرسل کیدو زنګ نو موږ به داسې پاخه کو داسې پاخه به کو لکه چې څنګه دا اوس پنه نه شاول یخ یو بیا خګر مشي نو موږ به بیا مشکل بداو چې موږ به وداوت اف سکرپټ لګیو سکرپټ به موږ نواغستو وی لکه وای نو موږ بیا چې کله ریکارډینګ هم کولو نو بالکل پلے ول بروانو ٹھیک نو موږ سره خلکو خواري کړی دا گیټو نه موږ ته کولو کړی دي او ساغه گیټ وا هغه کور کې موږ سیګو لکه زاب له ریډیو لاړم نو نواب علي یوسف زئی صاحب زموږ سینیئر پروڈوسر هغه وخت کې اوس بیمار ده لا پاک ده ول سیاحت ورکی ریډیو پاکستان کې دغه فرزند ده فرهاد علی صاحب نو هغه غاړه راکه مې یار بابا دې څنګه ده او شنو صاحب تا اوس هم یاد دی بیمار ده نو په الله یقین وکړه زه په جوړه شوم ما غلا چې غاړه ورکه نو زه په جوړه شوم دا هغه خلک دي چې موږ ته پلیټ فارم راکو نن موږ هغه کې سرو موږ خرس کو دومره خصه ته لارې موږ ته راکو څوک دې دا نه و چې فیډ بد ده خه او بد دنیا کې شته ده دا خو روان ته چې خې د هر یو شی یو پوزټیو رو دغم دی او یو نیگیټیو هم خو موږ اوس په دې باندې خپایو د وسنې چې ګورو دا سیډیم سرو خړو سیډي ختم شای دا یو سپی راغله یا نور راغله دې چینلې زمون دا کم چې دا کارو کمرونو چې دیوه بلوا جی دیول په پوکینا دیول په وبو باندې مړه کو به په واچو دا دیو هم تباہ او برباد کاغه اپشم هم تباہ او برباد کوله وجه صدا چې دې داسې سيزونو ته د خو ګور زما لاس کې ریموټ دی استاد او ما ته ډشم لګې دلې دی اوکې بلم لګې دنیا زو ترش او ترش وکور د خپل معمول لاندې کا بادشاہ ته څه ګوري لکه تعالی ته څه کې تا خو ارسو کته کنو خو دې خلکو پتا سیم خودکش دما کہ مو جانان میں چرسی دے استاد خدے پد شراب او چر سو بھی خوب اسا ٹٹول ٹوپک دے وین دا خدا لا سکے چ ڈس باول دا سکے دو سو تھتی تا سکی انسانیت تے دا شرافت تے لنگ مشاب ماشرا زم کول زمون را راتلون کے ماشرا دبے تباہ و برباد کو دے خلق نو خدے دا پار دے خلق تو خاص تے چ سج او منم اول زم کار ولی خو خلق ولی خو خولو چ شاعرانم خو لیکوالم خو پروڈوسرانم خو کتون کیم نویو مونگم نویو نو انٹرٹینمنٹ یو ٹی ویو بلیک اینڈ وائٹ ہو کنا نو خلق کو بھائیو اوس خطر دنیا کارو کم لا لکتا نہیں آدم لکتا نہیں آدم جو سوک دیو پیشنی کنا اوس خود یو دغرا جو سوک نہیں پیشنی
ګرانه شو موږ خلکو په دې پیژن دلیو چې کارګردګي خو لیک بخو ریډیو پاکستان کې زو باندې سلامت سیزن سټیشن ډایریکټر او یقین وکړه یار په لفظ باندې هغه پابندی لګولې و لکه یار یار په سترګو کې کوي شانتونه یار خلاړو د بلچا شو یار مسافر وي د یار لفظ به د خلیل نه وباسي ما کمپیرین کولو صحیح او اوس ورا چې خود کشه د ما کمو نو واستا خو دې په دې د باقی باندې بیر خو باسا خلق دې په زخمیون کوټو زه په دې د ما کې کیږي نو لکه اوس سونه کیږي اوس امام الحمدلله اغه د خلی د ما کې کولی د ما شری د تباکول د ما کې د تیار یادو ما دغه ځخ نو کوم څون کلتور تباکو اوس چې ماشوم سبا ناشتي نغه وو چې زم پتا سم شهران به هغه چې خزي صفات به کولو زلف دی ول ولک او ټیکل ټیکې دی دغه کو کنه او استاد اور بل کومس صفاتونو تابو اوس وا په خپل یو غستا خدای کنه داته سوي لګي نو دې سره دې ځان وګرځول تباہ او برباد صحیح خبره نو زمو سیډیم تباہ شو زمو کلچرم تباہ شو ما شرم تباہ شو دې سره کیګ ار سړي سره موبایل له د انسان عزت او ذلت خپل لاس کې وي زه خو بداوم سويم داد الله په اختیار کې الله او الله په لاس کې وي او غینه پس د انسان په لاس چې ته ځان بي عزت کې او په خپل اپ کې خپل ځان بي عزت دا یو خلا زمو ور نه کړ الله عزت ورکون کې عزت بدر کوي خو چې ته ځان عزت کې او ساتي کنه او دا خبره چې ته په خپل ټوب وهې بي عزت ته ګنجک ګندک کې چرته ټوب وهې نو ځخټونه به ګندکې کته روغ وي نو پیسې او تلاس کا لکاسه کوي وي سي تا کلا یقینا ډیره درنې خبرې تاسو کې زمونږ ډیره خوښي شوې خا شنو ماما او تاسو نن به یو پرسنل سوال کوم که تاسو اجازه وي نه بلکې اجازه خوشاله خدای راته وایي چې تاسو واده په خپل خوښي کړیو یا نه جی بالکل دا د چاویلې زما خیال چا ته حل ویلې نه چاویلې نه دی ما چې تاسو نه دا حقیقت دی حقیقت نه ته د سړي په تندې پويږي سره تاسو بالکل جی زما د خپل خوښي واده او یو ډیره خکور نه سره ما واده کړی دی اخ تا چاغي افغان سره تعلق لرو اول خو بیا د خار خلک را لوم کوم لکه افغان خلیل یو کنه په چې خار کې اوسه کې بس بیا خارېش وي نو هغه سره ما په خوښه واده کړو او اوس په ور الحمدلله غم ژوند دی زم ژوند دی نو را روانې دوار پورې د الله خیر وکړي کنه خاصه یې مکانه تاسو د را روانې دوار ولې یادوي دا ځکه اتوار پورې چټي لکه اتوار ول لک ټینشن نه کنه د حکومت هم چټي زم کوم چټي لوخي ښه خداراته وای چې ماشومان هم سمره دي جی ماشومان می اوس خلوی دي د خیر سره درې دي یو می لور ده هغه اوم ایجوکیشن کې ده او یونیورسيټي کې ده او دوه می زامن دي هغه سرکاري جاب کوي لکه بس هغه ګوډه ګاډي وته وی کنه ګوډه ګاډي میرے روډ پر کنه چلے چلے کما سندر و خوشینو ماما داراته وای چې موسیقي سره شوق شته موسیقی کا ذرا تو موسیقی خو یو دای سیس دی چې خلک وی چې روټه غذا ده کنه خو سبا دا ویم چې دا اوم یو غذا کې شامل کیږي ځکه چې نن سبا ګوره ټوله موسیقی ده موسیقي بارے کې به خبرو کوم ما سور لسکا لا ریډیو پاکستان کې ټنګ ټکور کړو سور لسکا لا ډیر شه په خله یادېږي او هغه بل لایو پروګرام او ما بختیار استاد سره او عادت حسین استاد سره او رفیق شنواری استاد سره دي سره ما اوم لکه لګ ډیر کار کړی دي خو ماشاالله موسیقي سره زما دي او دا ګور نه زنګ یو پروگرام نه تا ته نه یو کنه مې ته نه لمه شنو مينو نو کا ګور نو د دې دا پنځم کال لې چې چلی وجه صدا چې دا په یو لیول کې دي جی صحیح دغه داسې یو شیز پکې موجود دی جو او بل چې دا د غراشي دا سنگر راشي نو هغه خلک د اوسنی سنگران نو وته مې ضرورت به سوي لکه ریل سل زکم کنه د موسیقې مونږ په یو مونږ رنگ پرنګ او رنگونو ټولر سکړي دي نو مې ته به سوي نو ام دغه ستاد مونږ نه شونډې مې ولې خیر شه لکه خیر شه شونډې ولې یادې ورو ته خدای عزت وکا پوزه یادې کا سترګې یادې کا زلفې یادې کا کنه خج خدا بنوي ما ښا نو زه يم چې دا باز سنگران دا کم چوز دي سندرې چوي کنه د لیکوال ډیر لوی غلطي ده پکې چا دا سلفزونه لیکي بیا د سنگر غریب دومره غلطي نشته خو وي اخو خپل دیو بلې چر زما او څو شي لیکي بیا پروډوسر ته پکار چا عقل او شعور نه کاروالي چې دغه سیس ټول معاشري ته زي زاغی ته سخم نو زاغی ته هم شرور دي کې بعد دا سلفزونه نه کې چې نو شنو منو صفات دغه دارې چې صفات د رب د خدای دی پروګرام صفه خلک خوخي داخله پنځم کال دی او موسیقي دا چې زه خوخم په خپلم زه به تاسو ته دا سوم چې ما په باتروم نامه نه لمه آلته ما ریډیو یې خېده
د انسانيت لکه ریډیو الته مورو مکنه شوق دومره لرمه او او باقی دا موسیقي دار چې بس موسیقي نه بغیت ګور نه نن سبا ټوله موسیقي دا خو موسیقي سره سره ټوله نه اول دا لاسکرم پکاره دا نه چې ته مګی کې ډوب شو ځان تباہ او برباد کې سمندر کې ځان ډوب کنو بیا په کې ډوب شي ویه بچا په دې لار نه د دنیا بابا دنیا اول اول دین دی بیا دنیا دا او قانون دا دی چې دومره هم نه چې سړی پکې بوخ شي خانه خراب شي نه دومره چا گزاره کوي وی دومره بس ته چې پتا سسیږي نه دومره ورې دل پکار دی چې پتا اور کیږي نه کنه د موسیقۍ سره شوق لرم دا غلطه خبره چې نه لرم بالکل ما اسمل شاید چې ګوره چې کم ځکه ناس یو مسنه سره جوړ جوړ کړی لکه اسه خا ماما دار ته وای چې تاسو خپل ځان ته سندرغاړو کې سوخ وخدي یره سندرغاړي کر اشتهار باندې سندرغاړي نه زب دویم چاغي سر سر سونه یوریا چوته وای کنه نو دا سر سر وو سر سر چکمو ایمانن زبر ته کلمه مو يم چې زما خیال محمد صاحب ډیر زیات خوخو اوس مم خوخ دې زما د زړه आवाज دې الله پاک دې ول صحت ورکي خیال محمد ګلنار بیگم پدریم نمبر کې بیا چاته خو وینا کنه اې دې تولاو اې دې تولام خو ولاد ولسیات ورک وس غریب لګ دغه نو دا اوازونه دا لاړو دا ختم شو دا د اوس چې دا کم سنگران راځي نظم باس چې خه مضبوط کو تکي کنه جماعتي کنه نو سبا پیغام ورکوي نو د دې دای چې خه مضبوط کو تکي وملای کنه چې دې ولې دای سندره وي چا معاشره تبا کوي او بربادي پیسې خلاصس نه دي کنه شهرانو ته سم میسج ورکوي نو شهرانو ته دای شهرانو سکم دي غره شهر محمد اعظم اعظم صاحب او مراد شنواری صاحب او قاسم اسرت صاحب او یونس کیاسی صاحب او دا افضل رضا صاحب او دغه لیکوالو امایون هما صاحب او دوی بچ لیکل ملغرل وی دومره خیسته به لیک بو بیا ویلو خلکو اوس چې کم دی نو پس لکه زه سو يم چې دی سوې ها خبره سمره تا دې سر راشي ګانه تا دې سر ډوبه شي غیبش ټک شو کنه هغه سندر یو سم د خیال محمد پاواز کې تاسو سم سندر اوري بس صحیح د مونږ ته زمونږ ویورز ته به تاسو سره ډیډیکیټ کړئ دوه لاین به زمزمو کې لایف جی بالکل لگا اول خو بداو ويم چې اخیری خبر د الله نه کی زه بداو ويم چې خلکو ته پکار دي چې خپل معاشره خپل تمدن خپل کم چې دی لاین دی اگر ونسی لاین نه دی نو زه د خدای خاطر دیو کی زکه څنګه بچی دی ټریک باندې اوسې تاسو هم بچی دی سبا چې تاسو ته ګورې زما د پلار یا زما د مور یا زما د خور سوې لی دی دوی به سم احساس کوي دوی به سکه دا سې لفظ د خلې نو باسي چې هغه لفظ نه شیرینی جوړ شي شاد جوړ شي خواږه جوړ شي باقی دا یو ته ماته د ټپې ویلې نو ټپه خو لکه مونږ رنگ پرنګونه ډیر ویلې دا خو د احمد خان نوم به اوریدلې نو انسان د ستړي کیږي کنه نو احمد خان او خیال محمد چې سوي ویلې دي کنه نو داغه خو زه لکه څه کده نه کوم کافي نه کوم چا به چولې ابو چې بل څوک د تنو معلومه چې کم دین او اواز خو خی لازمینو هغه هغه بزدا د احمد خان په نوم باندې زر ریډیو کوم د نشو ما چې خشول ډیر چې انکار دی وکړو زما د واړو ملکار دی وکړو او زلا سنوې مچ داغ دے پزړو زلا سنوې مچ داغ دے پزړو تلا پی غور کړی چې دیدار دی وکړو دا کومه ناجایزه کې هنه تلا پی غور کړی چې او بیا وای چې او خلق چې نخا ول ګوري ورتا تا چې مخ پټ کو نو گزار دی وکړو کنه اغه ترزونه دی دغه دی او بیا وای چې سایر زدا چانت د تانه چا وړې ما وار به دی راشي خو کوار دی وکړو نو وار به دی راشي خو کا صبر دی وکړو نو دار چې ساغه سازونه نشته شکر دی مستر کنه شهر ربا په منګي په ګرم کو او دا وکړو الله دې خوشاله ساته ډیره مهرباني الله دې موږ سه خيسته لره او الله پاک چا چې ریکارډینګ وکړو د چا طرف چې تاسو راغلي زدا ډیره شکریا ادا کوم ډیره شکریا د فیصل او استاذ او د نولو ملګرو شکریا ادا کوم او چې سید وسکیږي نو چې سر په پیونه کې زکه چې اخر لکه غریبانان په دنیا کې شته والسلام سلام علیکم ورحمت الله وبرکاته او استاذ د ټولو مولای ایمان نصیب
جی شینو ماما زمون خوګ ماما څنګه چې مونږ ته پته ده چې تاسو ته خو ډېر ریوارډز میلاو شوي ستاسو په پرفارمنس په تھرو او مونږ هم یو کوشش کړی دی ورکوټ شان چې خپل زمونږ چې کم لیجنډس دي کم زمونږ عظیم آرټسټان دي هغې ته یو ورکوټ شان دا ایوارډز ډیډیکیټ کو دا زمونږ یو ورکوټ شان کوشش دی نو دا تاسو زمونږ طرف نه دا ایکسپټ کړئ مہربانی شکریہ اللہ مبال دارا پروردگارم کامیاب کا دا ایوارڈ مطلب حوصلہ افزائی دا جی. اللہ دے آباد را دا چینل دے خود ڈیل لوی کامیاب کیو کہ دیش زرا دے کمپیرم بیا شم صفت نہ لگی خا کنا خا نو ڈیرا مہربانی شکریہ ز دا مشرانو او کشرانو ٹول ٹیم شکریہ ادا کوم استا ډیر شکریہ ادا کوم تاسو د کې وتی وخرا کو الله دې بیا دې واډ مرا کو نو الله دې خوشاله صدقه توفه م جوړ زما ده جی جی دام ستاسو خپل په دې بل نه شزه کج دام زما ده دا اوس اوچتول نه شم غنه زکه دا بس دلته پراته الله م خوشاله ک ستاسو دار تک لوی واډو الله دې خوشاله ساته او دغه چینل دې الله پاک ډیر کامیاب لري خوشاله اوسه دې سره زنګ د پروګرام وخت لا جوړ ختم نه دی کسوې نو نه زمونږ دا مونږ تم د ډیر پراود خبره ده چې تاسو مونږ ته خپل قیمتي وخت راکو او دا سي نورم زمونږ چې کوم آرټستان دي لېجندز دي هغه ته به مونږ ورزو او هغه ته به دا ایوارډز ورکو دا د ډیر پراود خبره ده مونږ د پارم هم دې سره زمونږ د پروګرام وخت نن ختميږي بیا به حاضرې ګوبل اپیسود سره یو بل لېجند سره هغه سره به خبرې کوو انټرویو واخلو دا هغه او هغه سره به د جون په اړه کې خبرې کوو تر هغه پورې ما تر هغه اجازه الله پامان